فعلاً په داسې حال کې د سوریې د ستر ښار حلب په هغو سیمو کې چې د یاغیانو تر ولکې لاندې دي د نویو نښتو خبر ورکوي چې په دې ښار کې د یولسمې ورځې دپاره هم جګړه روانه ده. د سوریې د حکومت لخوا د کیمیاوي وسلو د استعمال د اندېښنو په اړه زما همکار سید سلیمان آشنا د ملګرو ملتونو او نړیوالو غبرګونونو په هکله جزئیات راغونډ کړي دي. آشنا صاحب مهرباني وکړئ. مننه. زه سلام وړاندې کوم. باید ویم خاصه جانې دواړه خواوې د پرمختګ ادا کوي. ترڅنګ د ملکی خلکو د وژنې او د مرګ ژوبلې په اړه باندې البته چې ریپورټونه رسیدلي دي، د حکومت مخالفین وایي چې د جمهور رئیس اساسات ورځې نور په شمار پاتې دي او برعکس حکومت دا ادعا کوي چې په حلب ښار کې یاغیان ډېر ځپلي دي. خو تر ټولو لوی اندېښنه دا پیدا شوې ده چې دغه ناامني چې په سوریه کې راپېښه ده، دا په منځني ختیځ کې ګاونډیو هېوادونو ته خوره نه شي او تر ډېره پورې دا اندېښنه څرګندېږي چې د بشار الاسد حکومت کیمیاوي وسلې که ولري دا استعمال نکی. شمال ختیځ کې د سکور په سیمه کې پر استحکامونو بمباري شوې او ورته نښتې د یاغیانو او حکومتي ځواکونو ترمنځ د ښار په نورو سیمو کې هم رامنځته شوې. د ملګرو ملتونو عمومي منشي د دوشنبې په ورځ د سوریې پر حکومت نیوکه وکړه او وویل چې دوی باید د خپلو ناراضیانو او هغو یاغیانو ځپل بند کړي چې د بشار الاسد د رژیم ختمولو دپاره جګړې کوي، او پر یو کاروان یې هغه وسلوال بریدم وغندو چې د ملګرو ملتونو د څار د کمیسیون پوځي رئیس یې بدرګه کو. زه په جګړه کې ښکېلوغاړو ته دا یادونه بیا کوم چې خپلې کړنې د نړیوالو بشري قوانینو او د بشر د حقونو د قانون په رڼا کې تنظیم کړي، او دا غوښتنه ترې هم کوم چې د نورې مرګ ژوبلې مخنیوی وکړي او ترې لاس واخلي. د دې ویرې چې جګړه د منځني ختیځ نورو سیمو ته خوره نه شي، ښاغلي بان کی مون ویل فرقوي شخړې کېدای شي ګاونډیان لکه ترکیه، عراق، لبنان، اردن او اسرائیل له سخت خطر سره مخامخ کړي. په ملګرو ملتونو کې د کولمبیا سفیر نستو روزاریو چې د جولای د میاشتې دپاره د امنیت د شورا مشي هم کوي، په سوریه کې یې د جګړې په ترڅ کې د کیمیاوي وسلو د استعمال په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د وسلو د استعمال کیفیت او د ام درویش ډول وسلو د قابلیت د کچې په تړاو موږ ټولو ته دا څرګندېږي چې ځینې بهرنۍ مرستې ورته رسېدلې دي. داسې ډېر رپورټونه موجود دي چې وایي د راونداو حکومت د سوریې له یاغیانو سره مرسته کوي. رپورټونه وایي د سوریې حکومت ویلي چې دوی به د هر ډول بهرني یرغل په صورت کې کیمیاوي او بیولوژیکي وسلې استعمال کړي، خو تر څنګ دا هم ویلي چې د خپلو اتباعو په مقابل کې به یې ونه کاروي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لویدیځو او عرب هېوادونو غوښتي چې د اسد پر حکومت بندیزونه ولګوي، خو چین او روسیې د بندیزونو د لګولو هڅه ویتو یا رد کړې ده. د سوریې د نام نخار حلب نه د مهاجرت د لړۍ په ترڅ کې رپورټ ورکړل شوی چې په سلګونه خلک چې ګڼ شمېرې ټپیان دي د دوشنبې په ورځ یې خپل کالي غونډول او په موټرو، ټرکونو او حتی پر موټرسایکلونو یې بارول، او په دې کوشش کې چې ترکیې سره په سرحدي سیمه کې ځان ته یو موقتي کم پیدا کړي. یونان د ترکیې سره په خپل سرحد کې له دې ویرې چې سوریایان کډوال ورته مخه نه کړي سخت امنیتي ترتیبات نیولي. اوس چې په سوریه کې جګړې زور اخیستی، په لندن کې د سوریې یو جګپوړي ډیپلومات شازدافیر خالد ایوبی هم خپله دنده پرېښودې او د اسد رژیم یې د خلکو د ځپلو له امله غندلی دی. نو اوس د امریکا نور متحدین څه وایي چې له دې وروسته به د جمهور رئیس بشار الاسد د حکومت په خلاف څه وکړي؟ پرون اول په خپل امریکا کې به یاد کمه چې لوړپوړو چارواکو دوی خپل غبرګون څرګند کړی. مثلا د دفاع وزیر لین پانیتا د امریکایي رسنیو سره په خبرو کې دا خبره یاده کړله چې که چېرته جمهور رئیس اسد واکمني ختمیږي نو باید د سوریې اردو په خپل حال سره پاتې شي. تر څنګ یې سپینې ماڼۍ خبر ورکړو چې جمهور رئیس باراک اوباما د ترکیې د صدراعظم سره ټلیفوني خبرې کړې دي او دا یادونه یې پکې کړې ده چې په هر ډول کېږي او په هر امکان سره اوسي. د سوریې روان وضعیت، جګړه چې روانه ده او تر څنګ دغه کم معضلات چې دننه دي، دې ټولو ته باید حتما یوه سیاسي حل لاره پیدا شي. په سیمه کې ډېر غبرګونونه نور هم راغلي، خصوصا ایران دا څرګندونې ورکړلې چې سوریه د دوی دوست هیواد دی او هر ډول کومک چې هغوی غواړي دوی به ورسره کومک وکړي، مګر هم تر هغې چې هغوی ونه غواړي دوی به هېڅکله د سوریې په چارو کې مداخله ونه کړي. تر څنګ ښکاره خبره ده چې د امنیت په شورا کې سوریه، روسیه او چین په خپله خپل دریځ باندې تر اوسه پورې ولاړ. بله، ډېره مننه کوو تاسو نه.